ډېر محترم مسلمانانو، نن د جمعې مبارکه شپه ده او دې جمعې مبارکې شپې باندې یو خاص درود شریف و. درود تنجینه محترمو، دا ډېر زیات برکتي درود دی د حاجاتو دپاره، د مشکلاتو دپاره او د سختو پریشانو دپاره. تاسو په سختو پریشانو کې مبتلا یې که نه، تاسو وایئ چې موږ نه دې نه الله تعالی موږ خلاص کړي، نو دا درود شریف انشاءالله یوه شپه وکئ چې الله جل شانه مو حاجات پوره کړي. درودی تنجینه دا یو داسې درود دی محترمو، اسان هم دی، ګران پکې څه نشته دی، او د تمامو احوالو دپاره، د تمامو خیرونو دپاره، د جمیع الحاجاتو دپاره، د جمیع السیئاتو دپاره ده، د جمیع الحاجاتو دپاره ده، د جمیع الاحوالو او آفاتو دپاره ده. دې کې د الفاظ ذکر دی محترمو. دا وظیفه چې ته زه ښیم دا درود شریفو، نو دا د زړه د کومې نه راته ښیم، او د زړه د درد د قلب او د عجیبه او غریبه اطمینان به الله تعالی تاسو ته درکړي. ها صحیح شوه. کوم انسان چې هم دا وظیفه وکړي د ده بېچیني به الله تعالی ختمه کړي، د ده به الله تعالی بزرګي ورکړي، د تیز توپان په شان به الله تعالی د ده په زندګۍ کې مشکلات ختم کړي، د تیزو هواګانو په شان به الله تعالی د په زندګۍ کې برکتونه نازل کړي، او الله تعالی به انشاءالله چې تاسو څه غواړئ هغه به راته انشاءالله الله جل شانه درکوي، او په اعلی طریقې به یې درکوي. نو څوک چې پریشان حال دی، اول خو تاسو وظیفې نه کوئ، حاجتونه هم ډېر دي خو وظایف نه کوئ، مصیبتونه هم ډېر دي خو خلاصي لاره سره نشته دی. نو دا داسې وظیفه ده چې ډېر خیرونه هم درته الله تعالی درکړي، او انشاءالله ډېر برکتونه هم الله تعالی درکړي، او په زندګۍ کې هم انشاءالله تمام حاجات هم الله تعالی پوره کړي. خو که څوک پې کوي، تاسو پې کوئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېر معزز او محترم او قابل قدر مسلمانانو، درنو خویندو، مسافر هغه مسافر که بهر وطنونو کې دي، الله تعالی دغه مسافرو له ډېرې خوشحالۍ ورکړي، او تمامو تورسرو زنانو دي الله تعالی نکاحګانې وکړي. څوک محبتونه وي د چا، الله تعالی دې محبتونه ورته ورکړي، د چا څه شرعي حاجتونه دي الله تعالی دې پوره کړي. محترم مسلمانانو، نن د جمعې شپه ده. جمعې شپه خو تاسو پېژنئ که نه، دا په ټولو شپو کې بهترینه شپه ده، یعنې په ټوله هفته کې بهترینه شپه د جمعې ده، او په ټولو ورځو کې بهترینه ورځ دا د جمعې ده. نو یو د جمعې شپه شوه، یو د جمعې ورځ شوه. نو که تاسو د جمعې په شپه دا وظیفه کوئ، او که د جمعې په ورځ باندې کوئ، خو علماو ذکر کړي دي که دې دوه ورځو باندې ونه شي، نو د خیالي په ورځ باندې به دا وظیفه تاسو شروع کړئ، د هفتې په ورځ باندې. صحیح شوه. اسان درود شریف دی تمام حاجاتو دپاره، تمام احوالو دپاره، آفتونو دپاره، مصیبتونو دپاره، د ګناهونو دپاره، د جمیع الخیرات دپاره، د ښکلي ژوند دپاره، او د راروان ژوند دپاره چې کوم ستاسو مستقبل دی، یو مستقبل د دنیا دی، یو مستقبل د آخرت دی، نو دواړه مستقبل یې هم الله تعالی ښه کړي. موږ د یو بل نه تپوس کوو، نه راروان مستقبل کې به څه کړې، څه به جوړېدل غواړې، څه به کړې. نو دا وظیفه چې څوک کوي، دا درود شریف چې څوک پابندۍ سره کوي، نو هغه به الله تعالی مستقبل جوړ کړي، یو د دنیا یو د آخرت. نو تاسو له به الله تعالی دواړه مفتو کې درکړي، د دنیا هم الله تعالی مستقبل جوړ کړي، او د آخرت هم. د چا چې دنیا او آخرت جوړ شو، هغه انشاءالله هغه انسان کامیابه دی. نو وظیفه محترم مسلمانانو، انشاءالله په دې سکرین به تاسو ته دا درود شریف ښکاري. اکثر ته تاسو ته په سکرین وي، ما نه به یې هیر وي، نو لهذا انشاءالله اوس به نه هیریږي، په سکرین تاسو دا درود شریف ښکاري، تاسو ورته غوږ شئ او پیره داسې به یې وایئ: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال. غون احوال چې دي الله تعالی به سموي، والآفات او ټول آفتونه، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، ټول حاجتونه به الله تعالی پوره کوي، وتطهرنا بها من جميع السيئات، او ټول ګناهونه به هم الله تعالی په نیکو باندې بدلي، وترفعنا بها اعلى الدرجات، درجې به هم د الله تعالی چوتوي، وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات انك على كل شيء قدير. په سکرین تاسو ته ښکاري. دا ډېر بهترین درود شریف دی محترم مسلمانانو. تمام حاجتونه وره، تمام مصیبتونه، تمام تکلیفونه، برکتونه
دغه رنګې تمام برایانې ګناهونه دې نه به دې الله تعالی پاک کړي ها، او د دې برکت څخه به الله تعالی ته غټه درجه درکړي، او د دې برکت څخه به الله تعالی ته تمام خیرونه او تمام خوبیانې د اخري حدودو پورې د زندګۍ اخري یعنی د مړ کېدو پورې به الله تعالی ته نصیب کړي، ځکه چې الله تعالی په دې ټولو څیزونو باندې څه دی؟ قادر مطلق ذات دی. الله تعالی په دې قادر دی چې دا ټول فضیلتونه تا ته درکړي ښه، په کو تا په اخلاص سره دا وظیفه وکړله. صحیح شو که نه؟ دې فضیلت دا د محترم مسلمانانو تفسیر روح البیان کې یو بزرګ هغه دا واقعه لیکلې ده چې زه په جهاز کې وم او بیا دا درود شریف ما شروع کو او الله تعالی هغه جهاز هم سلامت کو. نو زمونږ زندگی هم یو د جهاز ده ها، یعنی سمندري جهاز کې چې زمونږ مطلب یو کشتی روانه وي، نو زمونږ زندگی دغه رنګ د جهاز په دغه باندې ده. نو زمونږ په زندګۍ کې د هر سیډ نه اوبد زمونږ زندګۍ ته اړامې دي ها. نو چې کوم انسان دا وظیفه کوي انشاءالله د زندگی به دغه تمامو تیزو طوفانونو نه، تمامو تیزو هواګانو نه او د تمامو تیزو مصیبتونو تکلیفونو نه الله تعالی ته انشاءالله یو بخششه زندگی ورکړي، یو خوبصورت زندگی ورکړي، او هر حاجت به الله تعالی په خپله پوره کوي ها. تاسو به غواړئ نو الله تعالی به ستاسو حاجتونه پوره کوي ها. علماو ذکر کړي د محترم مسلمانانو چې دا وظیفه به تاسو یعنی ما خو یوه شپه لیکلې ده، خو د دې یوې شپې نه مطلب زما دا و چې تاسو د جمعې په شپه باندې شروع کړئ، نو دا به تاسو 40 ورځو پورې پابندۍ سره وایي، 40 ورځو پورې ها. او 40 ورځو پورې به څو پیرې وایي؟ 1000 پیرې. 1000 پیرې چې یو ګنټه ورته کېناستې انشاءالله یو ګنټه خپل زندګۍ کې وباسه، قسم بالله انشاءالله ضرور به الله تعالی ستاسو حاجتونه پوره کوي، تمام حاجات به الله تعالی پوره کوي. که څوک واده غواړي، که څوک کاروبار غواړي، که څوک نکاح غواړي، که هر څه غواړي کنه، دې کې لکه په کوزه کې چې سمندر وي، په دې درود شریف کې هر یو څیز را بند دی، الله تعالی به راته درکوي. او بله پکې غټه فایده ده د محترم مسلمانانو چې رسول الله مبارک فرمایي چې څوک ماما باندې یو پېره درود شریف وایي الله تعالی پې 10 رحمتونه نازلوي، 10 ګناهونه معاف کېږي، 10 درجات بلندېږي او 10 نیکۍ لیکلی کېږي، 40 انعامات ته دا میلو شو. او دغه رنګې انشاءالله رسول الله مبارک یعنی حدیث مبارک کې راځي، مفهوم یې داسې دی چې څوک زیات درود شریف وایي هغه ماته قیامت کې هم نږدې وي. بل فایده یې دا ده چې علما ذکر کوي چې کم انسان روزانه 1000 پیرې درود شریف وایي نو هغه به د مرګ نه مخکې په جنت کې چې ده کومه ټکانه ده، کم کور دی، کم محل دی، هغه به ورته الله تعالی ښیي. دا یقینا خبره ده انشاءالله. زه هم دا روزانه الحمدلله درود شریف زه روزانه ډیر زیات وایم، الله تعالی دې په خپل دربار کې قبول او مقبول وګرځوي ها. نو دا دغه چې درود شریف انشاءالله دا فدې نیت وایي چې دا د رسول الله مبارک باندې زه ویمه، نو انشاءالله هغه ستاسو سلام به هم پر رسول الله مبارک باندې هلته حاضرېږي. فرشته باقاعده یو خصوصي فرشته الله تعالی مقرر کړي چې دا درود شریف وړي او سلام کوي پر رسول الله مبارک، او ستا نوم ورته اخلي چې د پلانکي لور یا زوی دا درود شریف په تاسو باندې وایي. نو څومره ښکلي خلک شوئ تاسو، برکتي خلک شوئ. موږ ته هم ډېره دعاګانې کوو، تاسو ته ډېره دعاګانې کوو. جزاک الله خیر، احسن الجزا فی الدنیا والآخره. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. فی امان.